د سپین بولدک سرحدي ګمرک منصوبینو پاکستان هیواد ته د قیمتي ډبرو له قاچاق څخه مخنیوی وکړ. سلام درنو لیدونکو، ستړي مه شئ. د دې مطلب پوره جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ. او کو چیرې مو زموږ پښتو نیوز یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړی نو د تازه پر وخت د خبرونو مطالبو لپاره در سره سبسکرایب کړئ. د کندهار ولایت د سپین بولدک سرحدي ګمرک مخلصو منصوبینو د خپلو هڅو په نتیجه کې په یوه بار وړونکي موټر کې ځای پر ځای شوي 9.5 کیلوګرامه قیمتي ډبره چې پاکستان هیواد ته قاچاق کېدله کشفه ونیول شوه. دې قیمتي ډبره کې یو ډول یې چې 1.5 کیلوګرامه وزن لري بدخشاني لاجوردو ته ورته ده چې په 3 کروي شکلونو کې تراشل شوې ده. د یادې قیمتي ډبرې د قاچاق په تړاو یو تن هم نیول شوی دی چې د نورو څېړنو او اجراءاتو په موخه به مربوطه ارګانونو ته وسپارل شي. د کندهار ګمرک رسنیز دفتر بلخوا د کندهار لوړ شاولي کوټ ولسوالۍ اړوند چیناراتو کلي کې د 40 میلیونو افغانیو په لګښت د 14 کیلومتره سړک د جوړولو چارې پیل شوې. دغه سړک د کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست په چوکاټ کې د یونیفیس موسسې په مالي ملاتړ جوړیږي چې د جغل اچونې ترڅنګ د 46 پلچکونو 19 معبرونو جوړول او دغه راز د 2 کوچنیو پلونو جوړول هم شامل دي. پکې